ناس دوره خطرناک دي. زه دا واقعه دا بیان کوم. ډېره ښکلې واقعه ده. مولانا رومي یایي چې یو کس و، هغه به دا ځنګل نه اژدها راوړل، نو بیا به یې شهر کې هغه نمایش کولو. نمایش دي دپاره څه نه بیې پیسې ګټلې. نو ورځ نه واورې، ساړه موسم دی، غره ته لوړ دی، اژدها یې ولیدلو. نو هغه ساړه دوره سخت والی و، څه دې ته یقین شوی و چې دا مړ دی، دا اژدها مړه دی. نو کڅوړې کې اروشه والله څه اوس یو مکا دی، دا بیا عیدي نمایش اسونې سره کېږي. نو هغه ساړه خاموشه کړې وه، کسه دا ډېره عبرات نه ډاکه واقعه ده. نو هغه چې کڅوړې کې اروشه چې شهر ته رسي، نو شهر کې خو میر و، هغه کڅوړې نیمیر شروع شول، دا اژدها بیداره شوله. څه ځوانې ولې دا خو څه کڅوړې کې باندې و، نو خاو کې ارتانګه شوې وه، هلته خو میرا وویله. نو دی خو لسه ما هغه مړه دی، د خال کې تا ټول کو څه اژدها مر وړي دی، اژدها مر وړي دی، څه څنګه خولې خلاصه کړه، دخته خوله چا واخته، څه دنیا خلکو کار یې وکړل. نو دا مولانا رومي یایي څه دا نفس اندازه دی، ځنه وخت کې به سړه وانې وي ته ویسي سبا نه یایي. نه دینی بالکل باور نشته. څه زه خپله دا مثال وکړم، څه یوسف غونده معصوم پیغمبر زلیخا نه تښتي، ته کومه ځونه دوره معصوم یې، څه ته ورسره نږدې کېنې؟ د ایمو ماما لور دی، دا تره لور دی، دا ګبونه، دا لاس چوله، دا نفس ډېر خطرناک دی. ډېر داسې کیسونه دي څه دا غږونه دې اورېدای نه شي، دا ژبه دې ویلای نه شي، دا نفس مو دغه ته رسوي. دا به اوس وخت څه د هغه سره څه کوم مثالونه ډېر کړل. د یزید خو اول وزن یزید نه و، عمر ابن سعد وکس، هرملا د وکس، خو نفس دا خاطه ورسوه لکه نفس یې پرېښو پرېښو پرېښو، مرزی ته یې پرېښو، یو نه یزید جوړ شو، بله هرملا جوړ شو، بله ابن زیاد جوړ شو. دغنې کار کول